नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल हज्जु अश्हुरुम माअलूमात। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह बक़रा द्विम पारा यौसल 99 नंबर आयत मक्की आयत करीम के द हज इतमाम और द उम्रे इतमाम जिक्र कुशो उस पर आयत में की बयान और अहकामात द हज जिक्र की। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई द हज द पारा मालूम म्याश्तरी शव्वाल ज़िक़ेदा ज़िलहज्जा चाबांदे चे हज फरज शो और द इहराम को तड़ो दी ब्याद ममनुआत को द हज नजान मुसद ममनुआत द हज खुशबू इस्तेमाल अवल नबजान मुसद दखबल वजूद नबा वेफ्तान कट कवल नजान मुसद नुकान कट कवल नबजान मुसादी द उच्च दखकार नबजान मुसादी पल अहल आयाल सर खास ताल्लुक नबजान मुसादी गड्डन शिवी जागो न बनारी नजान मुसादी मख और सर पटवर न बनारी नाजान मुसादी और जनाना ददी इहराम बद आँख पल जामूवी अलबत्ता जनाना बा मख पस जुख्ता कपड़ा बांधे मख न पटे दी ममनुआत नबजान मुसादी ब्याज हराम का दौरान की जंग झगड़े नबजान मुसाद द फहश और रस्म अल्फाज इस्तेमाल और नबजान मुसादी अल्लाह रब्बुल आलमीन पदी आयती करीम की द हज आदाब और तरीक़ा है। ब्याद जाहिलियत ब ज़माने के सखलक बहज दरा दिल जान सर बे खर्चा न रहो कला वजहत तरार दिल दे बिया सवालुन दखल को नकोल अव्वल में भी मन खर्चा न रहो ज़का मन मुतवक्किली जी कला मा हरम शरीफ ता हज तरार जामे दिल दखल को न सवाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई जान सर तोखा खर्चा खल रौड़ी जान सर खर्चा रौड़ी दा तवक्कुल न खिलाफ नदी ता तकवा हज दराजी उम्री लराजी जान सर खर्चा रावाल द खुराक स्कान द जरूरत चिकम अशिया लगी डोल जान सर रावाल चल तचाना वाले ना और बल्द इहराम का दौरान की द हज अय्याम की के चरत तासु तिजारत कोलुन पदी की तासु इजाजत या चिकल तासु नहम द ज़िलहज्जी बांदी मैदान द अरफात तलावे मासबखिन माजिगर मुर्ज़ अरफात मैदान के उको नवर प्रेवतु सरतासो मशअर हराम यानी मुज़दलिफ़ी तरफ तराम लई नो मशअर हराम की माखाम मासोतन और सहर मुर्ज़ अदा कई और देजे के तासो वक़ूफ़ को कई और अल्लाह रब्बुल आलमीन इबादत को कई और अल्लाह पाक शुक्रिया अदा कई। जाहिलियत पर ज़माने की सब मुशरिकान दास चावीबा वक़ूफ़ द मुज़दलिफ़ी कुल मैदान अरफात द बनत वी बवी मंग द हरम मुसीदुन के खलक क्यों मंग द पारा बहर वतन बंदी बारानी खलक बगुजी मंग बनूज और पदी बानी बेजान खलासो चे मुज़दलिफ़ा द हरम के दन न दा और मैदान अरफात द हरम न बहर दे नमुंग द दी ज़ाती खलक के मुंग बनजू बारानी खलक दीजी मुंग बा मैदान द अरफात द नजू नो अल्लाह रब्बुल आलमीन को फरमाए कि खलक संग मैदान अरफात तजितासुम ज़ई दा मुवाई च मुज़दलिफ़ी तजू और अरफात द नजू अरफात द तक दा फरज दे तरकमी च मैदान अरफात के तासु लग साथ हम वलाड़ नहीं कर इस तासु हज अड़ो शवी नदी
ځکه حج کې درې فرض دي، یو احرام دی، یو طواف زیارت دی، او بل وقوف د عرفات دی. دا فرض دی چې تاسو نه دا پاتې شو، حج مو نه دی شوی. داسې مه کوئ چې مزدلفه کې پاتې شي، خلک به ځي او موږ به نه ځو. ولې موږ د حرم خلک یو، باراني خلک دي ځي. الله فرمایي نه نور خلک هم چې تاسو به هم ځئ. بیا جاهلیت په زمانه کې دا مشرکان داسې چې کله به حج کولو نو د پلار نیکه عملان او بهادري به بیانوله، د پلار نیکه توره به ذکر کوله چې زما پلار دومره مړي کړي او دومره ظلمونه، دا به دې خپل فخر ګڼو. الله رب العالمین فرمایي تاسو پلار نیکه قصې پرېږدئ، زما یاد وکئ، زما ذکر وکئ، ما یاد کړئ د پلار نیکه په ځای باندې چې اجر درته میلو شي. او بیا د طالبانو حال بیانې چې طالبان په دوه قسمه دي. یو هغه دي چې صرف د دنیا والا دي، آخرت غم ورسره نشته، آخرت نه غواړي، صرف دنیا حاصل دي. او دویم هغه دي چې د الله پاک نه د دنیا ضروریات هم غواړي او آخرت هم غواړي. بیا چې کله 11 ذوالحجه باندې حاجی صاحب کله حج کوي او دې درې شیطانات ولي د حج 15 ورځې، 9، 10، 11، 12 او 13 د ذوالحجې دغه اختر د میاشت. نو کله تاسو په 12 ذوالحجه باندې د زوال د نور نه بعد شیطانان درې ور وشتل او تاسو واپسی کوي، تاسو ته اجازت دی، یعنی 13 ته نه ایثاریږي، راځي. او که مثال تاسو 13 ته ایثاریږي نو بیا به شیطانان ولي په دې کې پتا سو ګناه نشته چې ایثار شي. 13 باندې ایثارېدل دا اختیاري دي. په 13 ذوالحجه ایثار شي، شیطانان په زوال نه بعد بیا ولي، او که ایثار نشوي نو پتا باندې ایثارېدل نشته چې ته به ګناهګار شي. خو که ایثار شوي نو شیطانان به بیا خامخا ولي. نو په 10 به یو شیطان ولي غټ، په 11 او په 12 به درې واړه شیطانان ولي، او 13 ته که پاتې شوي نه او که پاتې نه شوي نو پتا باندې څه ګناه نشته. دا مسله د حج شوه. او چې کله د شیطانان وویشتل 13 ذوالحجه راغله او تا طواف الوداع وکړو، واپسې والا طواف دې وکړو، ستا ته اجازت. نو الله جل شانه فرمایي الحج اشهر معلومات، د حج دپاره میاشتې معلومې دي. احرام د حج د وړوکي اختر د میاشت نه تړلی شي، شوال، ذوالقعده او ذوالحجه، دا د حج میاشتې. فمن فرض فيهن الحج، پس بچا باندې چې فرض شو په دې میاشتو کې حج، فلا رفثان دي فحش خبرې نه کوي، یا دي جما نه کوي د خپلې بیبي سره، ولا فسوق او دي ممنوعات د احرام نه کوي، ولا جدال فی الحج او جګړې نه کوي په حج کې، جګړې چا سره نه کوي. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، او سچ تاسو کوي د نیکی الله پاک پیژني. وتزودوا، تاسو ځان سره خرچ واخلي، توخه ځان سره واخلي. فإن خير الزاد التقوى، بس یقینا بهترین توخه تقوا ده. واتقون يا اولي الالباب، او تاسو یریږي زمانه خاوندانو د عقل. ليس عليكم جناح، نشت پتا سو باندې گناہ، ان تبتغوا فضلا من ربكم، پدې خبره کې چې تاسو ولټوي فضل تخپل یعنی تجارت وکړي، تاسو حلال مال وګټئ په حرام کې. فإذا أفضتم من عرفات، پس هر کله چې تاسو واپس شئ د میدان د عرفات نه، فاذكروا الله عند المشعر الحرام، تاسو یاد کړئ الله پاک په خوا کې د مزدلفې چې مشعر حرام دی، دیگه تاسو یاد وذکروه کما هداکم، او تاسو یاد کړئ الله پاک ځکه چې الله پاک تاسو ته هدایت کړی. وإن كنتم من قبله لمن الضالين، او یقینا تاسو وی وړاندې د اسلام نه خامخا خبر. ثم افیضوا من حيث افاض الناس، بیا تاسو کوشئ میدان د عرفات ته لاړ شئ
ځي نو تاسو هم لاړ شئ دا مه وایئ چې موږ به نه ځو او خلک به ځي نه لاړ شي واستغفر الله د الله نه بخښنه غواړئ ان الله غفور رحیم یقینا الله پاک بخښونکی مهربان دی فإذا قضيتم مناسككم فسر کله چې تاسو پوره کړل احکام او ارکان د حج فاذكروا الله كذكركم پس تاسو یاد کړئ الله پاک بشان د یادولو ستاسو آباءکم خپل پلارانو لره او اشد ذکرا بلکې د دین هم زیات الله پاک یاد کړي فمن الناس من يقول پس بعد دخل کنا غسل دی چې غوي ربنا اے رب زمنګا آتنا فی الدنیا راکه مونږ دنیا صرف دنیا غواړي اخرت نه غواړي وما له فی الاخرة من خلاق او نوې د لپاره په اخرت کې څه حساب ومنه بعد ذی قلبنا من غسل یقول چې غوي ربنا اے رب زمنګا آتنا فی الدنیا حسنه راکه مونږ ته په دنیا کې توفیق د نیکه او په آخرت حسنه او راکه مونږ ته په آخرت کې ثوابونه د نیکه وقنا عذاب النار او من بچ کې د عذاب د جهنم نه اولئک دا کسان چې لهم د دوی لپاره به نصیب مما کسبوا صدا عمل چې دوی کوم کړی دا الله سریع الحساب الله پاک سره حساب کوونکی واذكر الله في ايام معدودات او تاسیات چې الله پاک په ورځو د شمیر کې فمن تعجل في يومين پس چا چې جلدی وکړه په دوه ورځو کې یعنی په 12مه د ذل حج باندې شیطانان وښتو دی واپس را روان شو کلیتا فلا اثم علیه پس نشته ګناه په د باندې پرات دو باندې ومن تاخر او سوچ چې سار شو یا لسمتهم فلا اثم علیه ردی په شیطانان ولې بیا په ساره دو پتس ګناه نشتا لمن دا چا لپاره تقا چا تقوا اختیار کړ واتقوا الله تاسو یریږئ د الله پاک نو علمو تاسو پوښئ انکم الیه تحشرون چې یقینا تاسو به خاص الله پاک طرف ته جمع کول شئ واخر دعوانا